𝐵ِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. The database to fundamental concept to the data na baad munga explain kalo beta data, the beta data na baad munga explain kalo information. The explanation na baad munga further مخکې څو مونږ سره کوم fundamental further concept دی دا به explain کو مونږ سره concept راځي entity که مونږ وکړو the real world objects یا things about which data is stored in database is term is entity ګوره مونږ په مختلفو نومونو سره کتای شو entity ته په مختلفو languages کې مختلف نومونه خلی په database کې مونږ ورته سیو په database کې ورته مونږ یو entity په database کې ورته entity ویل شي مونږ سره په business language کې ورته مونږ سیو مونږ ورته table یو table مونږ سره مختلف excel شولو دغه نه علاوه power bi شولو په دغه کې مونږ سره چې شی وی table وی په mathematics کې ورته مونږ سیو په mathematics کې ورته مونږ matrix یو دا مونږ سره مختلف نمونه matrix شولو اوس دا table entity matrix یا مثال په تور باندې دلته ور سره مونږ په programming language کې ورته سیو په programming language کې ورته object یو دغه combinations ته مونږ سیو دغه combination ته normally مونږ یو چې د مونږ سره چې دا مونږ سره object دی combination of چې دمره ډیر انفارمیشن مونږ سره راستور شي یا راشي دغه combination of information ته مونږ سیو مونږ ته entity یو اوس example د entity چې شولو مختلف example کېدای شي ګوره for example که مونږ یو څه شی جوړو مونږ یو college management system جوړو یو college management system جوړو نو په college management system کې مونږ سره مختلف قسم entity کېدای شي ګوره مونږ سره ټیچر چې دی دا یو انټیټي دی دغه نه علاوه سټوډنټ چې دا یو انټیټي دی کلاس چې دی دا یو انټیټي دی سمیسټر چې دی دا مونږ سره انټیټي دی دغه نه علاوه فیس مونږ سره دا چې دا یو انټیټي دی نو دا مختلف قسم هغه مونږ سره ریل ورلد objects دي چې د کوم په باره کې مونږ انټرسټډ یو چې مونږ پکې ډیټا سٹور کوو نو دغه ته مونږ څه یو دغه ته مونږ یو انټیټي خزه به یو بل اگزامپل دلته تاسو ته ایکسپلین کوم د دغه په باره کې فور ایگزامپل مونږ سره چې شی هاسپټل مینجمنت سیستم دی مونږ غواړو چې مونږ شی جوړ کو هاسپټل مینجمنت سیستم مونږ دا ډیولپ کو نو په هاسپټل مینجمنت سیستم کې ډاکټر چې دی دا چې دا یو انټیټي دی دغه نه علاوه پیشنټ دا مونږ سره چې شی دا مونږ سره یو انټیټي دی بیا مونږ سره انډور پیشنټ دا مونږ سره چې شی دا یو انډور پیشنټ دا مونږ سره یو انټیټي دی دغه نه علاوه مونږ سره آوټډور پیشنټ کومي آوټډور پیشنټ دا مونږ سره یو انټیټي دی دغه نه علاوه فور ایگزامپل مونږ سره میډیسن ریلیټډ مونږ سره چې شی د ټیسټ په نامه باندې یو ټیبل دی چې په دغه کې موږ مختلف قسم د ټیسټ ریزلټ سٹور کوو دغه نه علاوه موږ سره د میډیسن په نامه باندې چې یو ټیبل دی چې په دغه کې بیا مختلف قسم د میډیسن انفارمیشن سٹور کیږي نو دا ټول ته موږ یو دغه ته موږ یو انټیټیز اوس کوم موږ وکړو سټوډنټ ټیچر یا فور ایگزامپل موږ سره یو بوکس مینجمنت سیستم دی نو د بوکس ریلیټډ یا لایبرری مینجمنت سیستم دی په لایبرری کې مطلب ما چې کوم چاته بوک ایشو شوی دی بوک څومره دی د بوکس ریلیټډ مختلف قسم یا موږ سره لیټس یو امپلوی مینجمنت سیستم دی امپلوی مختلف ټایپس کې دی شي نو دغه ته موږ چې دغه موږ امپلوی مینجمنت سیستم کې د مختلف قسم هغه انټیټیز یا هغه مطلب objects چې د کو یا هغه things دا موږ سره فزیکلم کې دی شي ورچوالم کې دی شي ګوره اوس موږ سره فور ایگزامپل په د کالج مینجمنت سیستم کې دا کلاس د سمیسټر شولو فیس شولو ریزلټ شولو دغه موږ چې دا موږ سره ورچوال دي دا د فزیکل چې کوم objects وي د فزیکل objects د ډیټا نه موږ سره ډیرایو کیږي کیلکولیټ کیږي یا موږ سره جنریټ کیږي دا جنریټډ انفارمیټډ دی انفارمیشن دی چې موږ غواړو چې موږ سٹور کړو دلته بیا موږ سره د انټیټي په ریلیټډ بیا څه ټرمز دي چې دا ډېر زیات ضروري چې په کې یو موږ سره اولنۍ راسي انټیټي ټایپ entity type موږ ویلې شو چې a group of similar entity sharing common properties is term is دغه موږ چې entity type for example ګوره students دا موږ سره چې شی دی دا یو entity type دی یا teacher موږ سره چې شی دی دا موږ سره یو entity type دی دغه نه علاوه که موږ وکړو for example موږ سره د student او د teacher نه علاوه موږ سره چې شی دی student دی teacher دی د teacher نه علاوه for example دلته موږ سره چې شی doctor دی دا یو سپیسیفیک ډومین کې شی شو کوي یا فور ایگزامپل دلته موږ سره چې شی دی پیشنټ شول
دغه ته مونږ څه یو دغه ته مونږ یو انټیټي ټایپ مطلب دغه مونږ کوو چې all student belong to the same entity type یا all teacher belong to the same entity type یا all doctor belong to the same entity type یا all patient belong to the same entity type دغه نه بعد مونږ سره شیر او درومي مختلف قسم اگزامپلز کې مونږ امپلوي ویلی شو پروډکټس ویلی شو کسټمر ویلی شو دا چې شی دا انټیټي ټایپ دی د دغه چې څومره انټیټیز وي هغه بیلانګ کیږي د څه شي د دغه انټیټي ټایپ نو مونږ سره انټیټي ټایپ نه بعد شی انټیټي کلاس دی انټیټي کلاس او په انټیټي ټایپ کې فرق وګورئ ګوره فور ایگزامپل مونږ سره ګوره د سیم ټرمینالوجي زه به لاندې په د ټیبل باندې بیرته ایکسپلین کوم انټیټي کلاس مونږ ویلی شو چې کلیکشن یا سیټ اف انټیټي اف دی سیم ټایپ all student in a college دا مونږ شی ویلی شو دا مونږ ویلی شو څومره کالج کې سټوډنټس دي د دغو کلاس څه شی دا سیم دی مطلب د سیم کلاس انټیټي مونږ سره دی ګوره دلته فور ایگزامپل که زه په د ټیبولیټډ فارم کې تاسو ته د کنسپټ کلیر کړم انټیټي کې مونږ د یو سپیسیفیک سټوډنټ ریلیټډ خبره کوو په انټیټي ټایپس کې مونږ د یو سپیسیفیک چې کوم فور ایگزامپل هغه سپیسیفیک سټوډنټ چې کوم دی په انټیټي کې احمد دی دغه ته مونږ څه دا مونږ سره احمد چې دی یو انټیټي ده سټوډنټ چې دی دا مونږ سره انټیټي ټایپ دی مطلب احمد چې دی دا یو سټوډنټ دی انټیټي کلاس کې مطلب دا چې د احمد نه علاوه چې څومره ټول سټوډنټس دي د ډیفرنٹ ډیسپلین ولا د دغو ټولو مونږ سره چې کوم سیم کلاس وي دغه ته مونږ په یو سپیسیفیک ارګنایزیشن کې یا آل پیشنټ یا آل سټوډنټ یا آل امپلویز یا آل پروډکټ دغه ته مونږ څه دغه ته مونږ انټیټي کلاس یو نو دلته مونږ په دغه کې ایکسپلین کړلو انټیټي entity type entity class دا ملته جوړته کنسپټ دی خو ډیر زیات ضروری دی دغه نه بعد چې کوم د انټیټي سره ریلیټډ یا د ډیټابیس منیجمنت چې کوم هغه فزیکل آبجیکټس دی یا things that about which we are interesting to store data دا به ایکسپلین کوو په فردر ډیټیل سره دا به دلته باندې کوو امید ده چې تاسو ته به کلیر وي جزاک الله خیر ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې به موږ کنټینیو کوو د اټریبیوټس نه